ننګرهار والی حیات الله حیات تیره شپه ناوخته د جلال آباد ښار شپږمې ناحیې اړوند مولي خالص پاملې سیمې ته ولاړ او هلته یې د امنیتي حوزې او چک پوینټونو څخه لیدنه او څارنه وکړه او همداراز یې د موټر چلوونکو او ځایو خلکو ستونزې واورېدې. ننګرهار والی حیات الله حیات د دغې لیدنې پر مهال شپږمې امنیتي حوزې او یو شمېر چک پوینټونو څخه څارنه وکړه او مسؤلینو ته یې سپارښتنه وکړه چې د ولسونو امنیت په ټینګښت کې لازمې هڅې ترسره کړي. نوموړي له منصوبینو او پولیسو څخه مننه وکړه چې د شپې په ناوخته او یخنۍ کې د خلکو سرو مال ساتنې په موخه چک پوینټونو کې ولاړ دي او ګزمې کوي. ننګرهار والی همداراز په حلقوي سړک کې د لویو موټرو چلوونکو څخه د امنیتي مسؤلینو د چلند پوښتنې وکړې چې موټر چلوونکو د امنیتي مسؤلینو چلند څخه خوښي او رضایت وښود. د په سیمه کې د ځې خلکو یو شمېر ستونزې هم د حل په موخه واورېدې او ورته یې ډاډ ورکړ چې ستونزې به یې د قانون له مخې حل کړي.